دا ته ما شهرې درانه نه دی کتلی نو دا جو خو پرې ده مله لاله نو ته په اوسو بوتو سره کنه لکه موږ لري روانه چونو تیر اخلا کنه تاسو دې هیڅ شي نه نه اله کوم په دې ما شهره بوجي خو سوکو نمبر خو هم دا نمبر یاد کړي او غنم تورېګا ماشاءالله لکه غنم خو لخه درون غنم شوي ښا اوه یو مساله شوي کنه غنم ته تک تور شوي وش انسان تور نه چشمه دې لګول لکه چشمه تا نارځه خپل خوږی دا غنم پریوتی دا خو مشکل ده کده ونه سمیاره هله که چې پریوتی مونږ پیسه کوم مونږ بم پملاستری بو کنه خو بس سری بلی سرا شو کولی خو بس شی بوله برابر کو تر شر بوله تا او داجی تا بنن خایو مونږ څنګه لوګریو هاي شاباشي مړه راځه ورجو نه سره خبره راځه ورجو راځه مړه منیرا د داجیم بلکانه شاله غزوانان په ناراسته خخکاری او مشران په کار خخکاری ایو دی ما ستنه جوړو خوانده سونو میاد کو متول جی متور رحمان دا او تاسو وانه چې لو درمانی منی اله کنه اوس مونږ ته شارټ کټ نوم به یادو کړو اوس ته مونږ خدا غنی شو ویل کنه څنګه زوی اخی بلر دشتا انشته اخ دلته کله ور ترشتا ورته وای ور د سخاله وګری راغلی دي ورتا سره ملاقات کوم ها ور شوته اور پات ته ها منډه ورشا دا پلان ما دی بیمار ښکاره مړه اله کومه سر به د سر پسې رنی او متول خان دا چې ودرو کنه دا خاله دې ته ودرو دا څنګه چنده یار دې خاطر وکول په بام باکي نو خان خواسم نه روزینو مونږ چې زنانه اوسه بده ډیل وکو بس خان نو زنانه ګوره ور په خوري کې وړي ایو متوالانی ز گریٹ څنګه خان خي یو لګ مالدار سړی وینې سر تور ځان لا لا بس خبر اډان کا متوال خان مونږ پیژنې کنه نه یار ته هو نه پیژنې زمون پلان نه پیژنې نه ته داجی نه پیژنې نه داجی سوک دی یار دا ادم خان لا لا بچی ها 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 څنګه راغلی متول خان مونږ خود سرالو کنه چې زور مودا پد ته ها او استاد سود غلطی ولې جیره په پټه دی ها نو دا جیره ولې ګلو د سره خبرو وکړه چې بس کوتره کودله ها ها یاره زه خپل غنم نسې زما یاره تاسو بل چا سره خبر نه نه د خبرې مطلب مړه پوهه کا یاره جی اور اپات دا زمونږ نمونه دي مونږ د لغنم ریبو او ترشل ته ویل دي کوتره مطلب می دا دی چې لکه او به ریبو ترشل به کودله صحیح ده ټیک زه خو غنم ورکوم او تاسو یې حساب سره دا کوي لو کوي یاره جوړې کې شه سره نه کوم چا خو به څه خبره مبر نه کړی کنه یاره دلته دا کسان دی او بار نه راغلی دي کم اس کم شل پینځیش کسان دي ها واه لسته جره با ټال چې کم دی په بدرې سلور ورځو کې بس کوتره کوي ماړه تبا دا لا ولی در سالو رزی د ګنټو حساب کوا ما ورور می ډیر تیزی چې نن په شروع وکړه ما سپیخین کی ما خوستان لبستا غنم په خمبو کې برات ا بس به وړه کوا خوره او خو چې په کم ریل ټری بي دا غینه دړې منګلا کامرا دړې منګلا کامرا کا ټیک ده ګنه موږ ته خیال نه دی اور اپات نمبا نانو ګورې هر وخت ولاندې وبې سينه زما چې غنم رانه خراب نه نه بشي نو ټوټل د دوه ورځو گیم دی په دوه ورځو پس کوم پرېشر کوا سر زه پر اړیکه کیم ستا غنم په خمبو کې برته باران به ان شاء الله راځي په دوه ورځو کې به وکړي کنه یو ورځو پرېشر ولا تاسو نه رنګو کا بس ټیک ده نا ورګه تاسو دا لو وکړي نو صحیح ده صحیح ده دغه نمبر کنه کور دی شاته دا پروت نمبر چي دی دلس جيره ټیک تا زاري راځه ته بل څه کار دو ورځو کې وشي ها دو نیمو ورځو کې به هم دلې وکړه بیا به دا خان ګوټه وي چې له زمونږه والی لیل شو باران وله رالي نیمه ګنټه وشو او شنه راوځي هله کوم نه تل لرونه پوس شو دا دی ولتا لور تیر کله کله اول مسلمان لور غغ مکوا لور د تماکونه ار پاروز سره پدی لو کلیک ډیله ده بس نو خو ګره لور ډیر دیروجه لور ده ماشاءالله دی مان ټوټه ده اوف مړه دا زینی دا زینی خان دا زینی خان خو بدلله اسی دی خدای پاک خان کوله ورکی السلام علیکم خان خان صاحب څنګه خی دا ور را
دا ور راول غکل دا ور تجی ور ور می بندو کنه خان دا ور موز می گو سړی دا نه نو خان نو ته دلته کې نو مونږ ته غوښ شکان نو مونږ په غټ کشمکش کې ګيري مونږ اوس دې خبرې لرالو چې تمنګ ته دا وای چې ستا کم لز جیره به نمبر دې مونږه د بره سیډ نه وری بو د خطه سیډ نه وری بو نور خاطر نه راونی سو او که نور پر واته نه وری بو جنوب نه وری بو د مشرق نه وری بو او کنه د چین د طرف نه او بالکل زما دا روز کوم د موسمیات ور سره په لاین دي نو مونږ ته ضروري ته کم طرف یې وری بو لکه د سواد د سیډه وری به خو ویری به یار یار اور لالا پیر غټ سفر را ته پروت دی الله مو دې معاف کی یا پتا خو نیک ویلی متول خان چې د کم طرف یې تاسو ری به یا قطر په زم د نور خاطه د سی ټیک ته د شپې نور ډیر ټیټی مونږ د شپې بمب کې کار کوو مزه سي کار وکړو زبا به شروع وکم او تلګه دما وکم بس دا سمزه دا زبا دما وکم چې به تکله شروع وکي به به سٹارټ شي زبا دما وکم زوب کې فلم منډه د مخې وګورم ٹھیک دا زه شتات والے زمان نر بادر روړ دے مان الرحیم څنګه ته قاضي له لاري هغه له وګړي را مانه ورته وکړو ماله خو ما ورته وکړو اور نشته نو اپت خوشته او دغه خو چل دی کنه هغوی ته چې پته ولګی چې مشر سړی ته لاړو تکړه د کار سړی ته لاړو پتای دا ورته وکړو خو که یو ګېډې درسې واورې بله خدای خو چې دی واجنه ایو ایو متول خان متول خان جوړ تکړه خوشاله څنګه نظر ماما زوی ښه ټیک ټاک متول خان دې سیټ ته شا نور دې تورې خان تاسو دلته ولې رالی دلکه لی ورک خان چکلا کشرانی نو مشران ته زوره د چمنګ پښه نه خپل پټی دوم چکر نه راوي چمنګ له وکړه ګور چکلا سوال جواب ضروری وي بیا لو او لاو دا ځونه به پریدي لکه دا به پریدي بالکل ته دې ته شي خان صاحب تاسو خبره کوم منګه چې کوم خبره لرالو دا ډېر ضروری او خصوصي خبره ده مین خبره دادا چې منګه دې خبره لرالو ماو دا کشرور مې چې د خان نه د پوزګو تریشر وینا دې چاته کړی ده تاسو لو وکي تریشر بره جاپان نه راشي د جاپان نه میرا وخت هغه نه براشي خو تاسو خو لو وکي کنه مالا ډېر غلط کار دی کو خان خدای کو خپه دې کړم نه مالا چ اورنگزیب بیمانه شته دي نو ته په بل چاوالې تر شرکه جاپان بیمانه باندې سکی اغه هغه به وګخ تاسو غنم ورته وي کنه غنم خموري بل واو واو درې یو درې ګړې خو تقریبا ها ووم والا دا دا درې نه ولا درې نه مطلب درې جریبه درې جریبه ورته دا او جی واو ان شاء الله به تاسو راډی کو سیدا تر شر وینا دغه وک کنه اے چې ور اسکلې وک کنه خان سیم منګله د چاو څه غم وک کنه دغه دسی خان خو بزه د خاطی نه جوړ کمړ جی چې پکې نه دا مړ هي دا مړ هي الله مې دې ماپ کې اوس په مې درې ما وې اورې ماپ کنه دادا چې ته مړ وې ما سره خود روپې درا کم نه لګېدو خیرات به به څنګه کولې خوش انسان نه مې خو نه مفتې دې کار نه ټیک دا ول چانس را کو الګا دا ټیل به څوک دې لګې مسلمان دا ټیل دې خان خپل کې لګې کا کنه خان واقعا زموږ واقعا ما سره راغلو په پښتا خوې الکه او بده که اور دې اسې شه دې هغه شې اسې شو هغه جوړ تاسو کنه لاله فرده کوي تاسو الکه کم یې خان نشته کو ور باندې و دې شرم یاره جی خان خپل خو دې به خو دې خان لکه وکړه ما می نه د خو دې لی زه په کم کشمکش کې ما تا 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 درین کو ما ټیل دې خراب لګولې زه تا درین کو بند کوي خو دې دې ټیل څه تباہ او برباد کوي موږ پسی او ته پسی خان من غډیر ګمبیر مساله کې گیر شو ها من چې څنګه ستا په نمبر باندې سٹارټ واغسو دا سلورم گیډې ما ورور میرا وارته ولا په دې کې چې منګو کته مشکوک سره ستا د نمبر لکه د بغندی تاوېدو او رااله مونږ ته په دغه قصې ټایګر سټایل کې وکړه چې مونږ وته څنګه وکړه ما ورور می دا په سره وکړه ما دا جوړ د خان خپل خطرناک دښمنی ټاکره دا او په دې ځمکه کیس کاری ماته نو ما له هاذا اسنو چې کار د خاني او ټیپه کرامبل شامبل ګلونه شي ما خو خدای ته لور ته راکو ما وې دا سرت وام ما ته وکړل څنګه لکه اور او اپچ یو ځای شي نو آلته قتل نه منم ستا عزت ته مونږو قتل لکه لمبو اورا دا زمکی نه دل تر بل چا جیداد نشته ری رور مې دې جولې ته وګورې او لو شورو
سلورم بنزم ورز دا لو قويار لو يار دا بیا جوړه تقاضی لرا غلیو نو کیدیش زخ پلس کارو پلس کارو کنه مونږ ویلو کنه مونږ ویلو الله مخلوق دې ګرځي بکنه خاجی مړه نو ته دغه نو کس خطرناک مونږ ایستا خسر ته خطر نه شي کنه زه گاډه سٹارټوم زرا زم یار لو کې یار لو شورو خاجی خاپ لو کو جی الله دې پامو کې سړی ډیر خطرناکو جابر سړی الهکا الله ولي دخان تبر مخامخ ناستو ملي دو تبر ما وای خوراکی وای غټ پټکار نه کړ نو خوراکی و مون خو ته خوراکی وای خو غی په ما پس اندر گزارو کو بس راغلی له ما نه ورزو کنه ترې شل بیا راوی ها واو کنه زه چې ور ماشاءالله ماشاءالله دې ته لوګری وی دغه ځوانانی مړه شه خو دې خوتی و هر چا چې ولا کړه خله یو ولا کړه ها لا لا دا سی ایدیا ذهن لاره لکنه چې مړه د امریکای ساينسدان مې بیت پاتې اولی ته به الله مې دې ماب کیو ته دینه بغیر چا پیره پاله آتا و عائشہ بشي او یو جق باور کو ترې شل د بیرو غورو ولی ولی دی وسه رو غوی ولی ما سوچ ته پرې ده مړه ها ایدیا د سی کار کو کنه زمونږ ملګری نه دې محمد علی هغه ترن کومه بس هغه له به ورکو او نوم به په زمونږ جوړ شي څه دی خیال دی یاره مشکله ده که ستا خبر هغه شو تلم نشیره وره ګمړه لاو بس و السلام علیکم ملګری هر دې جوړي الهکا یو لږ جره په لاو دې ما چې وی کی معمولی غونډه کی ها واو لږ لږ خلکا غونډه کی کار دی کراچی ته تلې اجازه سر ټیک تازه ما سره کسان شتي دي درې کومه مشکله ده کراشي لولا کسين پچپوشي کنه د متوا خان بکی پجابا ده کینه کینه بس خوده کړه ناکام دي ما خوتن له هوب کې درې ګړي وری بو کنه دیمه دیمه د شورونه کو د منځ نه اته د درې ګړي سم له ولي دي د منځ نه او کنه زه د منځ ته ورشه زه منځ ته ورشه زه الله دې خیر وکي زه ته ودرېګا چې زه ستړی شم ته باراش ٹھیک تھا زما پکې دې سټ ته فلم منډه د مخې وګورم یاره لا لا غنم ډېر ملاس دي خو الله دې را باندې پردې را واچي دوا کا وا پتا پردې نه راچی زا هیڅ داجی و دون سوکه چې داجی تم بس لګي نمبر جوړ شي کنه خدای د متوا خان بي خو به چې خدای ولې د ازما کور کوله منګې زه ته ورسو ایا کوم مسلمان اس چل دیو موسمیاتو سره پرابطه کما ها اپاتا موسمیاتو والے وی چیز بیگاله با د ګرج سره د بوساړی عمره د غلې او تقریبا د دونی منساس کې امکان دی او طوفان په کې ته سیده چې د ونو نه په پانی مکمل زی او د سینم کخو دیوال به مرته او له کچا خو له کبي خینه نه نه کچا و ته اسم نه ساګه متنخکاری دا کامران هون دا کله کم بکله کال وځي کامران خو چوتې او ته سی کارو کا سپک سړی خو ته بیخي سنخکاری دا را تو یا چې تا په کې سو ګړې ورې بلی ما خو پوره پاو کم لس ګړې لو وکړه ته با ته به دی وکړه سما او ته سی کار کو کنه کتابه کې پاوکم لاسو کنه یو نیم غړې دې زورې به نو نمبر خو مونږ یو سیټ نه وارته خو نه کنه بیا مرانه کوي کنه یار بځمړې پدې باندې بیا ډیسکشن وکړو اوس ولا کوي لاندې غونډه کې پیلم لګو مړه زمونږ دغه نه کوي بس سمون نه خوري پیلم لګو متول خان ته جمهور یو سلو 500 کسانو بندوبست وکړي ها وو بس ټیک ډیر بدو شو ډیر افسوس مقام دی السلام علیکم متول نه نه مرا پاسه ما ته پته ته بده پاسه دو نه متول خان ډیر زیات د افسوس مقام دی په دې لارم تیند کو نه ما دی روروال خدای شته سم زړه ته نه کیږي ته دونه سبا زمون کیږي متول خان دا کوم عذاب چرالو په دې غنمو باندې کنه ډیر خپه ډیر زیات خپه د خپګان د لاسه ګوره که زمونږ دومره سیس تیریږي چل دی نکی اره دام جوړ زماره باغ نه راوښو دام راوښو کول کنه خان مونږ اخر کې به تاسو کو که خیر ایتانه خان دا پد چرالو ته دینه خبره
پدې مخه پکې یې کې دې شي تا زکات نو ور کړی دا غلې ستا پدې غنه مو ها کې دې شي د چا تور بدنامه دې کړی ها کې دې شي صدقه دې نو ور کړی هم کې دې شي دا وندي حق ته والی ها حکومت پیسې درکړي وي چې دا غریب ول ور کادي والی وي ها نو دا نه پدې غتر په لاړو خو ته فکر مکو ها خان سړی ایست تندر د باینه را پریوج خدای به بل تر په در کی دی هو ګور دا تریشر دې کړی دې زمنګ درمې محمدونه غریب سړی دې اغه والی دې خدای خو درسه بجی سی به والی دې زما د خبرې مطلب داو چې منګ دل رالو چې دا جی ویلی ورشه یو سلور من غنم تر والی او تو چې کله زمنګ تریشر اوشل کده مو چې کمله او تعالی کو تا کم لو چې تاره کو د غنم مونږ ترې شر کو نو بیا به کې واتس اپ برابر کو کسنګ دا خبره موکړه چې خیر دې بوسم دې نیم راوړه نو که پیسې وټ کټ کیږي ور به کو ولا بوس کم دي بوس مطلب دا چې لکه کم ډنډر کی ولال دي کنه ابر اوري به مونږ خلاو کډر تکړې ماشالله څه تا ګناونه م کړی څه زمنګ م غلطي و چې لو لم له تاسو زما خبره واورې دا غنم سری دي او ډوډې دې سامان په ها واو د کمرې د ځل تمنګا پاین وړرا وړي او هغه مټاله کړی دی ای شاباشي تاسو راځي یغې نه لې بوجه بوجه خدا بوس په ګور راکې دا کم ډنډو کې چې منګا بوس کنه الله دې تاسو ته کې جوړه ارچا دا ورته ای شاباشي منګا په دې ګرانه کې پاین وړو خوري ماړه ته می سم نکیږي کار او وګه وا منګا پاین وړو راکو بس الله دې سره خې مل شي اورم